د نظم نه مخکې شیر دی جی دا خلک بسم شي دا به کږي کیڼې نه کوي دا خلک بسم شي دا به کږي کیڼې نه کوي راغی د عمر غوندې بادشاه که بادشاه یې لره نظم دی جی وایي فکر کې ډوب شوم ډېر لرې لاړم فکر کې ډوب شوم ډېر لرې لاړم توره مې یاد شوله طرز غرې لاړم فکر کې ډوب شوم ډېر لرې لاړم توره مې یاد شوله طرز غرې لاړم مونږ به الله له څه جواب ورکوو مونږ به د ژوند څنګه حساب ورکوو مونږ به الله له څه جواب ورکوو مونږ به د ژوند څنګه حساب ورکوو دلته غریب مړ شو خو وږی مړ شو بې د اوبو نه غریب تږی مړ شو دلته غریب مړ شو خو وږی مړ شو بې د اوبو نه غریب تږی مړ شو څوک چاله لاس د ورورولۍ نه ورکوي څوک چاله لږې خوشحالۍ نه ورکوي څوک چاله لاس د ورورولۍ نه ورکوي څوک چاله لږې خوشحالۍ نه ورکوي دې نفرتونو څومره زور کړی دی په معمولي خبرې شور کړی دی د نفرتونو څومره زور کړی دی په معمولي خبره شور کړی دی نن سبا څوک د چا پروا نه کوي خپل غم کوي خو د بل چا نه کوي نن سبا څوک د چا پروا نه کوي خپل غم کوي خو د بل چا نه کوي هغه خواږه خواږه دوستان څه شو په غم شریک هغه یاران څه شو هغه خواږه خواږه دوستان څه شو په غم شریک هغه یاران څه شو اوس هغه مینه او مزه نشته دی په غوږ ویښته په سر شمله نشته دی اوس هغه مینه او مزه نشته دی په غوږ ویښته په سر شمله نشته دی او هغه د خټو ګټو کور څه شو هغه حجره او ټنګټکور څه شو هغه د خټو ګټو کور څه شو هغه حجره او ټنګټکور څه شو هغه مخونه هغه ګیرې نشته توره په لاس په ولو زغرې نشته هغه مخونه هغه ګیرې نشته توره په لاس په ولو زغرې نشته ځکه کوپار زموږ نه یره نه کړي ځکه په سمه خوله خبره نه کړي ځکه کوپار زموږ نه یره نه کړي ځکه په سمه خوله خبره نه کړي جمیده دا ګناه د چا شو اخر جمیده ستا شوه که زما شو اخر جمیده ستا شوه که زما شو اخر جمیده ستا شوه که زما شو اخر